په پاکستان کې څنګه بد حال دی، څومره پوځیان وژل شوي دي، چا وژلي دي. په کابل کې بیا د پاکستان سفیر څه ویلي دي او ډېرې نورې مهمې خبرې درته په همدې ویډیو کې شریکوم. نو ویډیو وګورئ. لومړی دا چې پولیسو ویلي دي په شمالي وزیرستان کې 2 تنه په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي. د سیمې اوسیدونکي وایي چې په وزیرستانونو کې د پاکستان د پوځ د ضرب اعظم په نوم له عملیاتو وروسته په دې سیمه کې شاوخوا 450 تنه په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي. په شمالي وزیرستان کې پولیس د هدفي وژنو تازه پیښې تاییدوي او وایي چې دا پیښې په میرعلي بازار کې شوي دي. پولیس وایي چې د وژل شویو کسانو خپلوانو د خپلو عزیزانو د قتل په اړه په چا دعوه نه ده کړې. په ورته مهال بیا په کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان د یو شمېر اسلامي هیوادونو له سفیرانو سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. د پاکستان سفیر پرون په خپل ټویټر پاڼه باندې لیکلي دي چې د ترکیې، ایران، ازبکستان، ترکمنستان او د اسلامي هیوادونو د سازمان د سفیرانو کوربه و. هغه زیاته کړه چې په کابل کې د دغو هیوادونو او اسلامي کنفرانس د سازمان له سفیر سره یې د افغانستان پر سولې ثبات پرمختګ خبرې کړې دي. منصور خان دغه راز ویلي دي چې له دوی سره یې پر سیمه ییز اتصال هم خبرې کړې دي. پاسپورت ریاست. د طالبانو د حکومت د پاسپورت ریاست وایي چې 3 میلیونه پاسپورتونه په بهر کې چاپ شوي دي او ژر به افغانستان ته ورسیږي. د ریاست د چهارشنبې په ورځ وویل چې د دوی لپاره نوي پاسپورتونه په لیتوانیا کې د یوه خصوصي شرکت له لوري چاپ شوي او تمه لري چې په 2 اونیو کې کابل ته ورسیږي. د طالبانو د پاسپورت ریاست د 15 کلن پاسپورت لپاره 1500 او د 10 کلن لپاره 10,000 افغانۍ فیس ټاکلی دی. د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته په لکونه خلک بهر ته ولاړل او د پاسپورت تقاضا بېساري شوه چې لا هم د پاسپورت د ترلاسه کولو لپاره ګڼ شمېر خلک په میاشتو انتظار باسي. د پاسپورت دفترونه په ځلونو د بیروبار د زیاتوالي له کبله تړل شوي هم دي. کرکټ. ملي راډیو ټلویزیون د افغانستان او زیمبابوې ترمنځ کرکټ لوبو چې د جون په 4 پیلیږي د خپرولو حق ترلاسه کړ. ټاکل شوی چې د افغانستان او زیمبابوې ملي لوبډلې 3 ورځنۍ او 3 شلوريزې لوبې ترسره کړي او په پای کې هم دا خبر چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ایران له سفیر سره یاد هیواد کې د افغان زندانیانو په اړه خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقي کابل کې د ایران له سفیر بهادر امینیا سره په لیدنه کې یاد هیواد کې د افغان کډوالو زندانیانو مخدره توکو د روږدو کسانو په درملنه او دوه اړخیزو همکاریو خبرې کړې دي. په دغه لیدنه کې د ایران سفیر په افغانستان کې د مخدره توکو د بندیدو له فرمان هرکلی کړی دی او له افغان بزګرانو سره د بدیل معیشت په برخه کې د مرستې ډاډ ورکړی دی. له تاسو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. زموږ د چینل نورې ویډیوګانې هم وګورئ. تر بلې ویډیو